السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. واجعله لي إماما ونورا. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت. اللهم ذكرني منه ما نسيت. وعلمني منه ما جهلت. وعلمني منه ما جهلت. وارزقني تلاوته آناء الليل. وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار. واجعله لي حجة يا رب العالمين. واجعله لي حجة يا رب العالمين. صدق الله العظيم. صدق
الله العظيم. زه د خپل طرفنا په دې سټیج ناس موجود د ټولو معزز علماو او د درنو میلمنو د طرفنا او په دې تقریبي ختم قرآن کې چې څومره شرکا دي د هغو ټولو د طرفنا دی خوشنصیبه طلبه طالبات او د دوی والدینو ته مبارکباد پیش کوو چې الله پاک په دوی باندې رحم وفرمایو او دای په حاملین قرآن په فهرست کې شامل کړل. زمونږ دعا ده د وړو ناظره ختمه کړه، الله پاک د دوی ته د قرآن مجید د حفظ کولو توفیق هم نصیب کړي. اوس د دې وړو د انعاماتو مختصر غونډه کې سلسله ده. زه د ختم قرآن وړو د دستار فضیلت لپاره دوی ته دستاربندۍ لپاره درخواست کومه زمونږ د دې مجلس درون میلمه او مهمان خصوصي حضرت قاری محمد عثمان صاحب ته اور حضرت مولانا مفتی ظہیر منور صاحب تا اور حضرت مولانا مصباح العالم صاحب تا اور محترم جناب قاری بہنظیر انجم صاحب تا چاغو تشریف راوڑی اور دوتا دستار بندیو کی او انعامات ورکی. دا وړو ته لار وکئ او په ترتیب سره زنو مخلم یو وړي کې چې دغه ترتیب سره راځي. احمد زیب ولد فقیر حسین دغه ورکوي دا یو دغه مولوی صاحب دا قرآن مولوی صاحب د سراجه قرآن اخلي. احمد زیب فقیر حسین سدیس فضل رحیم د وړو ته لاره خالي کې چې دوی راځي. اکرام الله محمد سعید احتشام ولد محمد ریاض اویس ولد فضل رحیم سمیر ولد محمد الله فاروق زیب ولد نجم حسین اختر زمان ولد اسلم ابو بکر ولد خانزاده اور حنیف ولد محمد سعید. جزاک الله. څنګه چې تاسو اوسه پورې ناست وئ بس آخري مرحلې دي په خپل خپل ځایونو کښېنئ. انعاماتو سلسله ده او زموږ چې کوم مېلمانه راغلي هغو به مختصر خبره کوي که خیري بیان به کوي اور انشاءالله د هغې نه بعد دعا ده که خیري. لگ دی خوش تا دی خوش لگ دی خوش چک چک دی خراش ان شاء الله جی دام داون سلاس واړه طلبه په خپل خپل ځای کې نشابه. جزاک الله. دا چې څومره ملګري ولاړ دي گزارش ته عرض دی تاسو ټول خپل ځای کې کښېنئ. ماشاءالله پروگرام نظم و ضبط مہ خراب ہوئے، اپنی اپنی جگہوں پر تشریف رکھے. ماشاءاللہ مشهران راغلی اخیری بیان بکئی د کوم بیان د پاره چې موږ شروع نه ناست یو تاسو غواړئ هغو بیانو کې په پښتو کې موږ واورو نو لہذا خاموشي اختیار کړئ. ماشاءالله